زه غریب شوم کمه وخت دوست تیر شو زه غریب شوم کمه وخت دوست تیر شو هیرای مینند مین دوستانو ولې وا وا خیا شیر وا ټوکا ترنم زمزمو نکی یو دم نه یاده اسلامی امارات نه مننه کو نور امن دی خوشاله یو او موږ دا غواړو چې په یو اتفاق باندې شو بسم الله الرحمن الرحیم د کابل انسایټ یوټیوب چینل ډیرو خوږو قدرمندو لیدونکو په دې هیله چې ټول روغ جوړ تیار اوسئ. درنو لیدونکو نن مو وغوښتل چې یو دولتي پارک ته راشو، د دیارلسم بلاک تفریحي پارک ته راغلو یو. غواړو چې په دې پارک کې له خپلو وطندارانو سره خپلو هیوادوالو سره خبرې اترې وکړو. درنو لیدونکو که چیرې غواړئ نننۍ برنامه زموږ سره تر پایه وګورئ، کابل انسایټ در سره سبسکرایب او لایک کړئ. دوستانو د پارک په دې بله سوکه کې ځینو ځوانانو والیبال کو، غواړو له دې سره هم خبرې اترې وکړو. سلام ورور جوړ په خیر. وعلیکم السلام. ستړی مسی هر کله راشي خدای دې راوله. دا کوم یو هغه ده دا کابل انسایډ یوټیوب چینل. تاسو نه ډېره مننه، یو جهان مننه چې موږ ته د موږ هغه موکه مننه. خیر اوسې. والیبال کوئ که نه دلته ځوانان؟ بله والیبال کوو. ځوانان دي، خوشحاله دي. بس اسلامي امارت نه موږ دا هغه غواړو چې دوی موږ ته دلته لکه مثال دغه ونې وچې سوي دي، چمنونه وچې سوي دي، دوی ته باید دوی هر وخت اوبه ورکوي. موږ د اسلامي امارت نه مننه کوو. نور امن دی، خوشحاله یو او موږ دا غواړو چې په یو اتفاق باندې شو. تاسو نه ډېره مننه. یو جهان والیبال نه کد راته وای، والیبال لوبه مو څنګه پیل کړله، خوند در کړه او کنه؟ ولا زه خو چې رښتیا خبرې دي، پکتیا نه د یو میاشت کېږي کډه مې راوړې ده دلته دغه ته راغلی یم. دې پارک زه دا لوبه کومه. دا هلکان ماشاءالله ډېر ښه هلکان دي، لوبه ورسره کوو، خوشحاله یو. ښه یو خو کارونه نشته. بیکار یست؟ و بیکار یو. زه خیر، خدای پاک مهربانه ده. کارونه به هم خدای پاک پیدا کړي. تاسو ټول موږ تاسو ټول ځوانانو ته خدای پاک مهربانه ده. مننه یو جهان مننه. ښه دوستانو، له نورو ځوانانو سره به هم خبرې اترې وکړو. ملتیا مو مه هېروئ. دوستانو، خواته مو یو بل ځوان هم ولاړ ده، دم ډېر زیات شوټونه هول ستړی وي. سلام ورور جوړ پخې. وعلیکم السلام. جوړې صحت مو ښه ده، کراري ده، شکر. نوم دې څه ده؟ له کوم ولایت؟ نوم مې عبدالستار، له پکتیا ولایت څخه. ښه، ډېر ښه ده. والیبال لوبه څنګه؟ والله بس ښه، شوقي لوبه ده. ښه، ملګرو سره خوند وکړو؟ والله خوند کوي. بس مازدیګری وي نو همدې دپاره وي، مناسب وخت وي او ټول ملګري وي لګیا دا ټیم ته راځو لوبه کوو. تاسو خپل کوم ټیم هم نشته چې مثلا تاسو مسابقې وکړي ټورنمنټو کې ولې؟ ستا لکان ستار سره هلته څو ډېر لکان دي، تکړه وټ کې دي، دا جمنازیم کې لوبې کوي. دلته هم دي، خو دوی اکثره د دیارلسم بلاک په نوم چې دلته ټول لکان راځي، بیا د مشرانو وي، ټول ورځي سیل هم کوي او لوبې هم کوي. ښه، بس یعنی تاسو ټیم لرئ؟ و انشاءالله یو ټیم ستا ښه کوي. ټیم داسې ولایتي لوبې خو به هم نه کوي؟ ولایتي نه، لکان ستار سره خو خپله موږ نه دي کړي. موږ ونه څه زده کوو، دلته لګیا یو، خپله هم لوبې راسره کوي او موږ ته هم یو څه ښیي. نو کوشش به کوو چې مختم والیبال. په اصل کاروبار باندې مصروف یې؟ والله پیل خل و تعلیم یم، درسونه وایو، اوس پوهنتون کې یم. کومې فنځې؟ اقتصاد وایم. اقتصاد څه سمستر کې؟ څلورم کې. څلورم سمستر کې. ښه، ډېر ښه. د ژوند جالبه خاطره یا شعر، ټوقه، زمزمه یا کوم ترنم څه زموږ لیدو؟ والله جالبې خو ډېرې دي، خو کومه به ووایو؟ زه یو دانه خو والله اوس پیل خل خو سیات نه راځي. نو شعر ووایه لیدونکو ته. شعر به څه ووایم؟ داسې علاقه نه لرم شعر ورسره، خو ورزش کو، ورزش ته مې علاقه ده. نو هغه ته ګورو او وطن لوبې، افغانستان لوبې د اوس والی ګورو. او تېر وخت کې لکه جالبه خاطره هغه درته چې د پاکستان او افغانستان لوبه چې وه د اوس وخت کې، نو هغه نسیم شاه چې پاروکي باندې کومې چکې وویلې، هغه ته ډېرې جالبې سولې. که نه چې ګټلی مې چې موږ نه اخیستی وو.
هغه مو یو یادگار سره ته خیر کرکټ چې د چانس لوبه ده زموږ تاسو قسمت به پکې نو بالکل ګټل مې شو مو کنه ګټل یو او د مکو لاس کې واسه یو ځوانانو ته د څه پیغام ده بس ځوانانو ته دا پیغام ده چې زده کړی وکړي او خپل هدف او ټاکې ځان لپاره او ته دې ترڅنګ یو خو ورزه ځان ته غوړه کې ورزه شو کی ډیر ښه ډیر زیاته مننه خوشاله سي ډیر مننه یا دوستانو دلته مونږ لیدل چې اوسو ځوانانو کرکټ کولو په دې سره هم خبرې سلام ورو جوړ جوړ په خیر ساعت هم خدا شکر انوم دې څه ډول کوم وایڅه ساده مې هم د لغمان ولای ښه ډیر ښه فکر کوم ته بیټسمن یې دلته بیټ ته والاړ کنه او بیټ هم کو بال هم دواړه یعنی الاونډر یې او ډیر ښه تکړه یې گزارا کیږي نو ډیر ښه سمره وخت کیږي چې د کرکټ لوبه کې ډیر وخت کې وړه کې توپ نام شوق دا ور سره مکتب وې او سیم سنف کې دولسم دولسم سنف کې یعنی اخیری میاشت دي سالانه امتحان نمبر نک دی دي او را نک دی دي درسونه درته ویلی وکنه او ویلی سیم نمبر په سنف کې سالورم سالور خبیا تکړه نو ماشاءالله ښا په دې مکتب په دوران کې تابن هر شاګرد چې اوسي کې ډیر زیات جالب خاطرې لري ته هم یو جالب خاطره دوستانو ته وایي دیو که من پیار جالو نه خیو شیر و یا ټوکا ترنم زمزمه وک نه کی یو دم نه یاده ای زاله که دوستا له خوا ته نور هم ځوانان الله دې سلام روکه جوړ خیر وعلیکم سلام نوم دې صدا کریم رحمان لکم زه څه دې دا پختیا څه دلته راغلی کرکټ دا و دلته راغلی کرکټ چا وګټ می چا سره میچو دې الکان سره میچ کو وسم شروع کا وسم شروع په منس کې نه منګرا و من کې تاسو یعنی میچ د چا په ګټه روانو میچ کوم لا وس سم نه در شو کړی وس راغلو وسم شروع کا اول اورونه ول و اول اورونه ډیر ښه ډیر ښه ته څنګه ځانه د څنګه خبر نه کی دلته جوړ بخیر وعلیکم السلام خیر ستاسو ښه ده ته کوم ځای څخه زه د تاګاو ولا څخه تاګاو څخه دلته کرکټ درغله نه دلته فوټبال ته ته فوټبال کې پارک کې خو چکر وو ته چکر مو چکر خواندر ک ولا خواندر ک دا خو دوستانو د سلک ټوکی غونډه کې معلومیږي او ټوکه به موږ تاسو ته لا ټوکی خو یاد نه دی شیر وایا شیر وای مورې لنده تو پک میرا کا وای مورې لنده تو پک میرا کا ما ماینا جلې بلته ور کوي نه واقع دوستانو ډیر زیات خوند یو کتل تاسو ډیر زیات ما خیر سمونه تاسو خوند دوستانو پارک کې ټول ځوانان خپل ملګرو انډیوالانو له دوستانو څخه سره راضی دل دا چکر وی تفریح کوي خپل ساتي روي ټوک ټقاله کوي دل دم یو ځوان ولې چې تنا ناز دوستانو ډیر زیات خفن ازه تو چې د سره به خبر وشي دا ولې ډیر زیات خفن ازه ولې تنا ناز سلام ورور جوړ په خیر وعليكم السلام خیر څنګه تاسو خفن ازه خفن نه ولې خفن یم تنا مې لکه په کرکټ کې والی بال کې 2 سال ته غلی مې 2 سال کو لکه چې دلته ملګری دوستان څنګه نه لري چې واغې سره شته د خوست نه راغله نه څه خبر خو دې چې تنه راغله او د سر لک به چرته مې چرته خراب نه خبر نه دا بس والی بال ته راغله یاله کوم ولایت څخه ولایت خوست خل خوست ولایت څخه واده دې کړه نه نه واده دې نه کړه څنګه خبر نه استي واده څه مې خبر زاړو خونی چې زاړو یو کلالي یو پنځه شپږ شپږ دا بیا د سندم کم دی خدای گزاره واخ لاشته د پیسې نشته ولا اوس خو د ټول اقتصاد نه سر نه خراب دی او موږ نه ټول خلک خراب دی ته بند د ځین ځوانان چې تنا تنا چیرته کینی هغه په زړه کې یو درد اوسېږي ته یو شیر ټوکا زمزمه از موږ قدرمند لیدونکو ته خو کوي ولا شیر خو نشته زمزمه زه وټو کو که خیر ټوګه وڅنګ ټوګه درته کوم کنه بیا موږ تاسو نه پرې دونو ته قرضار کیږي بیا خو ټوګه مزه خوځ ولاد یاد نه وتی زه ته کوشش وکړ چې دا نه خود را پیا چی څو ای ولان د ژوند جالب خاطره دی وګه جالب خاطره واخ
خدای زبر لگ سوچ پکیو کوم کا پیدا دوستان دا وې زبر پې لگ سوچ کوم دلته د افغان صاحب شات یو ځوان ولاړ او لاس هم تړل لري تراش ځوان له تاسو به خبرو تر سو بریدا دا د ژوند جالب خاطر خپل را په یاد کړی ترازه ځوان راشه سلام علیکم سلام جوړ بخیر په خیر صد دغه تلګه چې ډیر ډیر شوخی کې زکه کلاس دې مات کړه دې څنګه فوټبال کې دلته مات شو خا فوټبال کې وګرځېدلې وګرځېدم خو احتیاط کاوه کنه احتیاط کوو خو بیا په فوټبال کې د سشي دند لري فوټبال کې میدان ته وزوم دا دفاع دفاع کې او کا چور ته وګرځې گل او نا گل کر کے گمانا خا بیک بیکری خونه کے نا گل کیپر ہم نے نا میدان تو رزم خا خالی نہ شوٹ نہ غوڑ چ گول ہوے او کپیندا کے غوڑ لکم د کوم لو غوڑ پہ سیر گوندے وتل استور شید افغانستان ل پار نا فٹ بال خوان دے ساتھی دے پار کو کرکٹ غوڑ مایندا کے کرکٹر سما د خپل هوادوالو ته د پیغام څه ده پیغام خو خاص ورته نشته خو دواګان ورته کوسی بل یاري سي چا د دواګانی کوي افغانستان ټیم واره تا ټیم ته کرکټ ټیم ته او ډیر خد ډیر خد یو شیر وای زه شیر خو سم شیر خو نه ده زه خیا وټو کو نه اټو کوم دا شایان مونږ نه دي خیا دم نه ده زه کلتاس خډیر مننه زه پما ساورور می پیاد شو لکنه ولا خاطره خو نشته خو یو شیر ورکه خو د شیر دغه زه غریب شوم کمی وخت د دوستای تیر شو زه غریب شوم کمی وخت د دوستای تیر شو هیرای مینن د مینې دوستانو ولې واقع دوستانو ډیر زیات خوند یو له تاسو خ ډیر زیات مننه سی تانه مننه ډیر دوستانو خاتم یو کوچنی ماشوم ولار ده له دې سره به هم خبره تری سلام ورور جوړ بخیر خیر څنګه خیر را شکر نوم دې څه دی ولکم ولای څه خیر محمد فیصل نوم دې پکتیا ولای څه خیر ډیر ښه کامری ته مخامخ ګوره مکتب ته ځی فیصل جان او په سیم سنف کې اتم سیم نمبر پنځم ښه ماشاءالله بیا ته تکړه او نو خپل کوشش باندې کامیاب شوم ښه کورسونو تم ځی نه والا ولې کورسو ده نه ځی پیسې نشته خیر مجبوری د پیسې نشته زه خدای پاک مې ربانه ر خدای پاک به پیسې دار کی بیا به شخصي کورسونه تبم لا شال تبم درسوي آینده کې غواړی چې شیطان جوړ شي معنی یو مهندس یا ډاکټر روش ډیر ښه ته د څه شو غوند ښکارې دوستانه ته کوم ټوقه شعر زمزمه کوم څه خوګه خو غلط بسران نه غلطی عزت وای وای زه رحمان پس پینه گیرا چې شول خرم خدای خبر د ماشومان به سهال وي ډیر ښه ماشاءالله والا د سره ډیر زیات خوند یو استاد ښه ډیر زیات مننه استاد هم چا دوستانو خاتم یو واجی صاحب ولاړ د دې دورې وهلې پارک کله چې موږ هم پارک راغلو د دورې وهلې فکر کوم چې دا ورزش کول سلام حاجی صاحب جوړ بخیر وعلیکم السلام ورور اسلم صاحب په خیر راغلی شکر خیر وسی حاجی صاحب نوم دې دی ولکم ولای صاحب زه پز محمد نه میګم د پکتیا ولایت ست کرم ول سوالي ښه ډیر ښه چکر راغله او ما خو لیدل چې تا دورې وهلې او که تمرین ته ورزش ته راغله او اصل کې ما په لج مرز ده زه ورزش دې پر روزه نه راځم یو اتو وره وره د میدان ته ما زیګارنې هوا څنګه ده ډیره هوا ده ډیره زبزه هوا ده خوند دی وکړه ډیر خوند دی وکړه تاسو یو ساجی سب چې ما په دې پارک ډیر کمولی دل مشران او ځوانان به په دې پارک شته زیاتره ماشومان دي دا ولي دا خونن د سوره ذات اسمان شینی بیا لکانم ډیری ځوانانم ډیری سپنجریم ډیری خونن دا وجه د اسمان رزه خا اجی صاحب اوس محل په کاروبار باندې بختیاسه اوس وخت کې خو یې سم نسم کولای په لږ ویلم دراس می کار نه کوي
وسکور کې ما زمان می لاګی دي کار کی یو معلم ده لدی تکلیف څخه مخ کې وظیفه یا څه کاروبار دی کول او دغه مخ کې مې کو پک شي کوله پنځه یو سکاله پاکستان کې او دلته خو کې کابل کې خیر اجي سب ډیر زیاته مننه تاسو نه مننه خلاص مننه ښه دوستانو دلته یو دوه ځوانان نور هم نازي غوړل دي سره هم خبرې وکړو خیر جوړ تا کړه سید دغه سلام ورور جوړ خیر دغه مهرباني کې نه وکینه تاسو څنګه ورور اخی جوړ خیر صحت دغه دا نوم دې څه دل کوم ولایت څخه نوم می رحمت الله دی خو ولایت څخه ښه ډیر ښه په چکر راغله کور دې دلته نه نه چکر نه راغله يم خلخو څخه دلته په چکر راغله او نن په چکر راغله يم خیر ډیر ښه سلام ورو جوړ په خیر خیر جوړ په خیر السلام علیکم ستاسو نوم څه ده ما نوم زاهد ته کوم ځای څخه راغله زه همدلته يم خو څه ته د خوست ولای نه همدلته اوسې او همدلته کوم ښه دې کار مل مراغله او په چکر راغله مراغله دا څه کی دا مې د کاکا زوی ده ښه کاکا کار راغله خیر ډیر ښه مکتب دی ویلې ده مکتب می وی دی ولا سم پورې پاریغ نه يم نه پریخه دې ده کپات وای مې خدیر ته مکتب ویلې او تاسو هم سنف کې نه هم سنف کې خزه تا ته وخت ډیر لا پات او پات خاورور په مکتب خو یو لس کال د مکتب ویلې کنه حتمان هر شاګرد چې مکتب کې اوسې ډیر شوخی کوي ته په سنف کې شوخی کوي ولا زه د سیم په ډیر شوخی الګ شوټرین الګته که په سم کې البته شوخم ته ډیر زیات جالب خاطرې بم لري نو خاطره خو زدا سي داسي دا یاده نه د لیدون کو ته خو جالب خاطره نو دا حالات د سي حالات چې څه ویچي نور څه کوي چې خاطره مې سړې نه ویری شي د خاطره دلې راوتلې ها د سي حالات دي ها یو شیر او ټپا زمزم یو څه خو بکې نو څه کو شیر نه م شیر یا تر از نه تللی کله یو ټوک وکا ټوکا او نو تا ټوکې مم نه لیدنه لې یاد دی وتلې ټوکې مم نه یاد وتلې ښا زمون بلاغه سره خبرې وکیا ته جالبه خاطره پیاد کې سیدا ښا ورور ته کوم شعر ټوکا زمزمہ ته کوم سلری نه سنل ورو ولې نه لرته سم نه لري نه موږ سنو شو لراله سنو شو یاله ښا ځانانه ته څه پیغام ده پیغام نشته یاره پیغام هم نشته ولې نن دا سیدان شو ډیر ښه خبر مې تاخو با جالبه خاطره کوم څه پیدا کړی نو جالبه خاطره څه هم نه دی پیدا کړی هو ځوانان ته به پیغام وایي مهرباني ځوانان ته مې دا پیغام ده چې دوی باید خپل درس ته مخه کړي ځکه چې درسونه هم دي دا نشي شوې دا ذکر زوال شو دا تماشې شو لو پری شو دا باید ونه کی ښه یعنی باید خپل درسونه نو دوی خپل درسونه وایي خپل راتلونکي ته پام وکړي ډیر زیات مننه ورو بس تاسو هم ډیر زیات مننه دوستانو خاتم یو بل ځوان ولاله سلام ورور جوړ په خیر وعليكم السلام نوم دې څه دی ولکم ولایت څخه ولي ولایم دې لغمان ولایت څخه ډیر ښه سره دې زخم ولي ولایم وکړه ډیر ښه دواړه به دې یو ولایت څخه دې لغمان کوم ځای څخه مرکز هرمل میدان یو کلی څخه کزه به ته زمون کلیوال نه ډیر څنګه یو رخی شکر د الحمدلله د الله رحمت پس کاروبار باندې بختی فلان زمو طالب مې دې برق کارم مختوړم خد د پانتون محصله یا په مکتب کې شاګرد مکتب د لسم صنف شاګرد یم خب بیا کوم وخت درته پد خلاصې نه له خیر ان شاء الله قاص په میاشت کې فارغ یم یا طبعا د لس کال عمر ډیر زیات دی په مکتب کې په د لس کال کې کوم جالب خاطره خو بلری کنه جالب خاطره خو ډیر دی د مکتب خو ور خاطره جالب او خوګوي ترخه یم دا نه خو دوستانه توګه د جالب خاطره څخه یو خاطره دا ده چې کله به صنف ته زراغ لم اول کال چې کله په مکتب کې کابل کې شامل شوم او سازانو کم بودی و په مکتبونو کې چې صنف ته براغ لم ماسپخین دوره به ماسپخین ټایم به شاګردان به ویدول په چوکۍ و باندې چې را وغلم ټول به ویدول مال دا سهال دی دا راته ډیره جالبه ده نه هېریدون کده چې د افغانستان او د کابل په مکتبونو کې ټول په خوب ویدول
خیا زه خدای پاک مهربانه ده ځوانانو نه مو هیله امدا ده چې خپل درسونه ووي خپل راتلونکي جوړ کړي د افغانستان لپاره د خپل ځان لپاره هلې ځلې وکړي چې درسو پورې د خپل هیوادوالو لپاره خدمت وکړي. شعر شعر شاعرۍ سره څنګه شعر او شاعري مې خوښیږي خو ما خپل شعر مې نه دی زده خپل شاعري نشم کولای. ښه ټوک سره څنګه کوم ټوک زموږ لیدونکو ته ټوک سره ښه یم خو ما خپل نشم کولای او چې ټوکې وکړم. ځوانانو ته څه پیغام ده؟ ځوانانو ته پیغام ده چې له خپل حکومت سره اسلامي امارت سره که اسلامي امارت وي که هر حکومت وي همیشه همکاره اوسیږي د امنیت په تامینولو کې د وطن په خدمت کې. همدا ځوانان دي چې د یو حکومت د ملا تیر معنا لري. که چېرته ځوانان همکاري ونه کوي نو هر وخت چې ځوانانو د ملا د حکومت همکاري پرېښې ده نو حکومت ناکامه شوی ده حکومتونه ړنګ شوي دي. نو کله چې ځوانان همکاره وي سره د حکومت سره همیشه کامیاب بریالي وي هغه دولتونه او د ځوانانو ونډه په دولتونو کې په د وطن په خدمت کې ډېره مهمه ده. ځوانانو نه مې دا هیله او امید دا دی چې مطالعې ته درس تعلیم ته توجه وکړي درس تعلیم وکړي خپل خیر وختونه دي راځي سخت او اسانه خو سخت باید په فکر نظر کې ونیسو چې سختي همیشه نه وي د تیارې پسې رڼا ده. تاسو مطالعه وکوي درس ووایي که اوس موقع چانس نشته دی نو راتلونکی کال حتماً چانس و موقع تاسو ته درکول کیږي په حکومت کې په موسسه کې په هره برخه کې. اوس حکومت هم نه وایي ده له دې حکومت سره همیشه همکاري غواړم د ځوانانو او د ټولو افغانانو د افغانستان د ولسونو ډېره زیاته مننه وروره مننه کور ودان انشاءالله. ډېره زیاته مننه درنو لیدونکو چې تر دې دمه پورې مو زموږ ملتیا وکړه. قدرمنو دوستانو که چیرې غواړئ چې د کابل انسایډ نورې برنامې وګورئ کابل انسایډ در سره سبسکرایب او لایک کړئ.